بسم الله الرحمن الرحيم ز محمد ریاض شاہین ایم پی اے ضلع کرم پی کے 108 تاسو ته مخاطب یم د کرونا په حوالے سره زه تاسو ته یو پیغام درکول غواړم مطلب بهر نه څوک رسی هغوی سره نه ملوېدل د غېږې نه ملوول بل سره د لاس نه ملوول په کور د مو د احکاماتو باندې عمل وکړو دی سره ملاتړ کول دی بل حفاظت نه دی د خپل ځان حفاظت دی که مو تاسو دی سره مرسته وکړو د انتظامیه سره کوم حکومتي کوم مو ته تدابیر خیلی شوي دي نه د دغې بیماری علاج نن سبا صرف دا دی چې مو خپل ځانونه محدود کړو او د کرونا حوالې سره مو لکه څنګه یایو په کار د مو دغه دپاره احتیاط وکړو احتیاط کول څه شی دي لکه څنګه چین احتیاط وکړو هر څه محدود کړو او که مو چېرته احتیاط ونه کړو نو کېدای شي د مو کورمیوالو حالات اډلي غوندې شي الله د نه وکړي الله د نه وکړي مهرباني وکړئ تاسو یې په دغه باندې عمل وکړئ عمل کول دغه دي چې مو تاسو د خپل ځان حفاظت وکړو خپلو کورونو پورې ځان محدود کړو او کوم څه کول دي بغیر لیپ لیا ډاکټر ته څه وړې بیماری دپاره ډاکټر ته هم لاړ نه شو ویلې څه هغه وړې بیماری نه مو ته غټه کېدای شي لیپ لیا مو نورو علاقو ته لاړ نه شو خپل پردي سره لاړ نه شو او په زول تاګ راتانګ بار کړو بیا مو دا بیماری ختمه کړي او دا لا علاج مرض دپاره د الله علاج راوباسي تاسو یو بل عمل په کور دی دا عذاب څه کوم دی دا د الهي طرف نه دی دا د مو تاسو خپل عمل واجه دی مو مسلمان په د خپل عمل کې صرف عادت کوو عبادت نه کوو په کور دا دی چې مو عبادت وکړو هغه کې عملی جمع په کور دی چې مو زړه نه عبادت وکړو هر یو نن سبا جمعتونه ډیر شوي دي المنځونه ډیر شوي دي خو عادت د عبادت نه دی په کور د مو روژې ونیسو الله پاک نه استغفار وکړو ډیر ډیر استغفار وکړو او د توبې لمونځ وکړو بار بار مو ته په کور دی څه مو د اسلامي طریقې سره خپل مذهبي لیول سره المنځونه او درسونه روژې او عبادتونه دا وکړو څه هغه عمل وکړو څه الله پاک د کوم عذاب دی دم زه پرون هم ګرځېدلی یم دی خاص مو کوم هیلت ډپارټمنټ دی ماشاءالله د نورو ضلعو په لیول سره د مو د ضلع کرم څه کوم انتظامات شوي دي زه دوی ته هم خراجي تحسین پیش کوم خو دوی سره سره په کار دی دوی سره مو تاسو مرسته وکړو مرستې کول دا دي چې هغوی خو خپل اقدامات کړي دي لکه لاک ډاون یې کړی دی بازارونه یې بند کړي دي لیارې یې بند کړي دي خو په کار دی هغه باندې موږ تاسو عمل دا وکړو چې هغوی سره ملاتړ وکړو لاړ نه شو یو بل پله خپل کور پرې محدود شو او بازار ته اسې فضول نه څو لکه ډاکټر ته فضول نه څو څه وړه بیماري مو ویلې څه وړې بیماری نه بیا غوټه کېدای شي دا ډېر وړه لیول سره مطلب ډېر عام لاس ملوېدلو سره غویلی کې ملوېدلو سره دا شی مخکې تلای شي دا درې نیمو کسانو نه واخله تر 5 کسانو پورې دا مخکې تلای شي نو مهرباني وکړئ دغه باندې تاسو عمل وکړئ مهرباني په الله مسپرلې خدای مو دا بیماری ختمه کړي او دا الا علاج مرض دپاره د الله علاج راوباسي.